پښتون یم، افغان یم، در روان یم، امن غواړم که بد شم، نه په تا یم نه په ځان یم، امن غواړم پردی جنگ دې راوړی دی ګلا په خوښ مې نه یې، ما پیژنې نوسې د باچا خان یم، امن غواړم شعر دی پکې چې پښتون یم نږدې په جنګلو در سره کوم، که پیغله یم بوډا یم که ځوان یم، امن غواړم او که ځان ته دې په قهر کړم دنیا به تماشا کوي، که ځان ته دې په قهر کړم دنیا به تماشا کوي. صاحبه صاحبه زه پښتون یم افغان یم، امن غواړم سپینګیری ماشومان پیغلې ځوانان مې صدقه کړل، راګیر د لاسو خپو نه په زندان یم، امن غواړم. ته څوک او ته سکې، تا آزاد ګرځېدی نشې، زه دغه پورې غر یم سندان یم، امن غواړم. ته ما وجنې زما په سر مزې کوې، باچا شوې زه دلته د مرۍ نه ویزان یم، امن غواړم. ټوپک دی قتلیام دی پردی جنگ زما په سر دی، زه هم د خو خوبونو په ارمان یم، امن غواړم. زما د قربانۍ پاڼې په یو نصاب کې نشته، زه بیا هم د دې خاورې نه قربان یم، امن غواړم. زمیر یم خه خوار یم، خو د امن فیروکار یم، شاعر یم د دې ژبې ترجمان یم، امن غواړم. شاعر یم د دې ژبې ترجمان یم.